یو ځای یو کلی و. د کلی خلکو د اوبو یوه سا لرله، هغې نه به یې اوبه څښلي. یوه ورځ نادره پېښه رامنځته شوه، هغه داسې چې دوی له سا نه اوبه راایستلې. سلواغه په سا کې پاتې شوه او تش پړی راوخت. دا نادره هغه مهال ویرونکې شوه چې دا پېښه څو ځله تکرار شوه. خلک حق حیران شول چې دا څه چل دی. خلکو ډېرې هڅې وکړې چې معلومه کړي سلواغه ولې سا کې پاتې کېږي. خو درک یې معلوم نه شو. آخر چې سبب ورک شو، په پیریانو غریبانو یې تور ولګو چې دا کار هغوی کوي. یوه ورځ د کلي خلکو سره وویل چې باید یو تکړه او زړور کلیوال تیار شي چې سا ته یې ورښکته کړو، سو حقیقت معلوم کړي. دې خطرناک کار ته څوک له ډاره نه شو تیارېدلی. آخر یو ځوان پیدا شو، هغه کلیوالو ته وویل زه په یو شرط سا ته ورښکته کېږم، هغه داسې چې کله ستاسو کوم کسان زما پړی نیسي هغو کې به زما ورور هم وي. خلک دې شرط ته حیران شول او ویې ویل موږ به ښه پیاوړي ځوانان درته تیار کړو، هغوی به ستا پړی ونیسي، ورور ته دې څه ضرورت دی؟ خو ځوان ونه منله، ویل ورور به مې خامخایي. ورور یې چرته لرې اوسېده. کلیوالو څوک ور ولېږه، ورور یې راوست. څو ځوانو کلیوالو او ورور یې ځوان پړي کې بند او سا ته ورځوړن کړ. سا ډېر ژور و چې ځوان ورښکته شو، کوم کونج کې یې بیزو شادو ولیدله او پوه شو چې پسات په دې کې دی. هغه یې ونیو، په خپل سټ کې یې سپور کړ او کلیوالو ته یې اشاره ورکړه او هغوی یې پړی پورته کش کړ. ځوان چې د سا خولې ته نږدې شو، خلکو بیزو ولید. په دې وهم چې دا کوم پیری دی، سخت وویرېدل. پړی یې پرېښود او وتښتېدل. یوازې ورور یې پړی نیولی پاتې شو، هغه هم تبن ویرېدلی. خو ورور یې د مرګ کومې ته نه شوی ټیل وهلی او په ډېر زحمت یې خپل ورور له سا نه راوویست. خلکو چې دا حالت ولید، پوه شول چې د هوښیار ځوان شرط څومره مهم او ګټور و. که ورور یې نه وی، هغه به سا ته لوېدلی او مړ شوی وای.